زه ذوالقرنین اقرا مونټسری سکول اینڈ کالج سیسټم ساولډیر ډایرکټر اف اکیډمیک انچارج نیغ په نیغه د هوا په چپو تاسو ټول ته مخاطب په اقرا مونټسری سکول ساولډیر کې د ایجوکیشنل ایکسپورټ د طرفه د یو عظیم الشان پروګرام انعقاد شو چې په هغې کې په بھرپور طریقې سره ماشومانو پارټیسپیشن وکړو د دې پروګرام آغاز باقاعده د تلاوت کلام پاک نه وشو د تلاوت کلام پاک نه پس په سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم باندې د تقاریرو مقابله شروع شو مشکل کے راستے آسان ہو گئے مشکل کے راستے آسان ہو گئے دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے رکھا میرے نبی نے دنیا میں جب قدم رکھا میرے نبی نے دنیا میں جب قدم پتھر کی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری کائنات کی وہ عظیم ترین شخصیت ہے کسی کی بات دیانت برداشت کرتے ہیں کسی کے اظہار برداشت کرتے ہیں دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور کیا ہے یہ ماہ جہاد کا ہوا ہے یہ زمین اور آسمان یہ طرفین یہ مشرقین کی بھیک مانگی وہی وہ سیرت ہے جس نے پتھر دلوں کو موم اور دشمن کہ جنت کے ماتھے پر محمد کا نام چمک رہا ہے ملاد کے محمد بارہ ربیع خود ساری کائنات پہ روح کو آنکھوں نے سیراب کر دیا ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی کچھ وقت کی قلت ہے مضمون کی طوالت ہے کچھ وقت کی قلت ہے مضمون کی طوالت ہے کچھ کہنے کی حسرت ہے الفاظ کی کثرت ہے کچھ کہنے کی حسرت ہے الفاظ کی کثرت ہے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا چپ رہ چې په ګڼ شمېر تعداد سره ماشومانو په هغې کې شرکت وکړو په هغې کې فرست سیکنډ او تھرډ ته انعامات هم ورکړي شو څومره چې پارټیسپیشن و دی دا ثابته کا چې اقرا مونټسری سکول اینڈ کالج سیسټم ساولډیر دا یو عامه اداره نه بلکې دا یو ویژنري سوچ والا اداره ده چې دوی په هر قسمه مقابلو کې که د ریجن په سطح وي او که د ډسټرکټ په سطح وي دوی په هغې کې په بھرپور انداز سره خپل پارټیسپیشن کوي اقرا مونټسری سکول اینڈ کالج سیسټم ساولډیر دا وینا په معاشره کې هر بچي ته معیاري او ټیکنیکل ایجوکیشن ورکړي شي د اقرا مونټسری سکول لا وینا وا چې زمونږ به فرست پرایورټي دا وي چې په معاشره کې هر بچي ته ایجوکیشن پرووایډ زمونږ په معاشره کې څومره هم انټیلیجنٹ سټوډنټ دي هغې ته به مونږ فری سکالرشپ هم ورکوو د دې پروګرام اختتام په یو ښکلي انداز سره وشو